السلام علیکم دا وخت د امن نیوز سره تاسو په جزیره باندې عزت ورکړ ترکو دا وخت مو موجود یو فیوچر مرادی کې موجود یو د اجازه دې په اوذر کې موجود یو نن تاسو ته دلته کې تد کم چې عمران خان چې کم د سعودي سلمان راغښتل او پاکستان ته بیا د هغه خلک دلته راغون شي دي نن د هغه خلکو د زړه واسطه د رسوم چې د خلک سوي مخکې زو د خلکو د زړه واسطه د رسوم دا وخت موږ اجازه پښتون سره موجود یو داغینه په پښتنه کې په دیواله باندې چې کوم سعودي بادشاہ چې څنګه راغی عمران خان اوس په دیواله سوال او ذی الله الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه تر ټولو نه اوله د خپل میډیا والا شکریا ادا کوم چې په دې واورو کې او په دې باران کې دی راغی د فیچر دی علاقې ته او هغه زموږ دا خلک داغه په یو میشي سره راغول شو او هغه دا پښتنه کوي چې را دا امیر سلیمان امیر محمد راغلی دی او داغه بارے کې تاسو وایم داغه په بارے کې موږ دا وایو چې دا زمونږ د اسلامي ملکونو یو سربراه او یو مشر دی او موږ ته په دې باندې فخر دی چې حرمین شریفین هم زمونږ هلته ګیري او د دوی سره په دوستۍ باندې او د دوی سره زمونږ په دې یووالي باندې او موږ ته ډیره زیاته خوشحالي ده او موږ د پاکستان عوام لا مبارکي ورکو او هغو ته د زړه د کومې نه مبارکي ورکو او خپل اورسیز پاکستانو ته هم د زړه د کومې نه مبارکي ورکو چې الحمدلله زمونږ هغه د رزق یو اډه وه زمونږ د رزق یو مرکز و او الحمدلله د هغو سره زمونږ داسې یو یووالی جوړ شو چې الانکې زمونږ هغه ټولې مسالې الله تعالی په دوستۍ او پر ورورولۍ کې بدلې کړې نو په دې باندې زمونږ د خپل محمد بن سلمان نه او دغه نه د خپل عمران خان نه لکه ډیر زیات د عوام هم خوشحاله دی او خاص کر موږ اورسیز پاکستانی چې یو نو موږ ته ډیر زیات مطمئن یو چې زمونږ د 1107 پاکستانی کوم په جیلونو کې وو نو زمونږ عمران خان ډیر په عجزانه دغه سره هغه ته اپیل وکړو او هغه ته درخواست وکړو چې زما هغه جیلیان را آزاد کا د دې نه مخکې چونکې زمونږ ډیر سیاستدانان تیر شوي دي خو هغو د خپل مستقبل سوچ کړی دی د خپلو بچو سوچ کړی دی او چېرته کې هغه د غریب عوام د اورسیزو دپاره څه قسم له سوچ نه دی کړی نو موږ ډیر زیات خوشحاله یو چې الحمدلله چې په شاهانه میپل کې او په د شهزادګانو په میپل کې هغه زمونږ د یو غریب مزدور د یو غریب طبقې د غریب اورسیز د هغه جیلیان ورونو چې هغه د لسو کالو نه او د شلو کالو نه او د پنځو کالو نه او اتو کالو نه او د لسو کالو نه په جیلونو کې پراته وو د هغې اوس څه قسم نه مسله زمونږ نورو حکمرانانو نه ورایستلې نو موږ د خپل عمران خان ډېره زیات شکریا ادا کوو او موږ هغه ته د زړه د کومې نه خراجي تعظیم پیش کوو او خاص کر محمد بن سلمان ته موږ د زړه د کومې نه هرکلی وایو د هغه موږ قدر کوو او انشاءالله چې د سعودي حکومت زمونږ د وینې د ضرورت راغی نو زمونږ د غریب عوام د غریب عوام به د هغه نه دوی نه بهتیم منینی زمونږه ولې چې هغه دومره په فخر سره وي چې هغه د عمران خان زه ستاسو د اورسیزو دپاره هلته کې زه یو سفیر نازیمه د شاهانه یو شهزاده چې هغه د زمونږ د پوره اسلامي ملکونو یو بادشاه او زمونږ د اسلامي ملکونو سربراه چې سعودي عرب زمونږ د ټولو اسلامي ملکونو یو اهم یو مشر یو بین الاقوامي زیری او په دې باندې موږ شکر ادا کوو او د الله تعالی نه شکر ادا کوو چې الله تعالی زمونږ د اسلامي ملکونو د اتفاق خدای پاک راولي او موږ له دې خدای پاک او د عمران خان په شان لیډر تل تل دې الله پاک دله جون ورکي او الله دې پاک آباد ساتي او انشاءالله زمونږ کې نور هم ډېر امیدونه دي او ډېر ښه کارونه یې کړي دي او ډېر ښه مسالې هغه روانې کړي دي هغه ډېرو خلکو په دې باندې تنقیدونه کوي خو ډېر خلک په دې باندې سوځي هم ځکه چې هغه خلکو دا کارونه نه دي کړي او هغه دا کارونه وکړو نو الحمدلله موږ د خپل رب نه د عمران خان نه او د محمد بن سلمان نه لکه ډېر زیات شکر گزار یو دا هغه ته موږ دعاګانې کوو او په دعاګانو کې موږ یاد ساتو ډېره مننه ډېره ښکلې خبرې وکړې کتونکو مخکې زو نور مشران پوښتنې کوو خپل نوم راته وښایه او د عمران خان په حواله باندې چې کوم سعودي عرب چې بادشاہ راغلی په حواله څه وایي زما نوم بخیر دی ترکی او دا د عمران خان او محمد بن سلمان ډېر زیات شکر گزار یم چې هغه راغی زموږ پاکستان ته او زموږ د غریبو خلکو دپاره ډېر غټ عمران خانو ته درخواست وکړو هغه منظور کړو او زموږ کوم جیلیان چې وو هغه یې منظور کړه او 2700 جیلیان زموږ هغه ریا شو انشاءالله او نور باغه زموږ سره هم دغه کې عموم چې زومره زموږ د غاړې کېږي نو موږ به سره کوو عمران خان چې کوم زموږ لیډر راغلی خدای دې کامیاب کړي تبدیلی زموږ دومره راغلې ده چې زه 100 ځله مخکې 15-16 سال کال مخکې راغلی یم د جیل نه اوس هم راغلی یم نه هم تاریخ باندې ما سعودي عرب کې واخیستل دومره تبدیلی راغلې ده چې زموږ سفیر اوس
راغله او د جیلونو خوا دی خپل دفتر لګول کتل کې ګوري په سعودي عرب کې استا چې کملګری هغه ته سلامونه هغه ته سلامونه کوم زما غوند وړاندې والانو ته او زما مرګرو ته او خیر خوانو ته ټول غریبانو ورونو ته زما سلام دې مسافرونو ته السلام علیکم پن نمبر تو ہے او د دې او د اوسنی حالات په اړه باندې سوال دي زما محمد نوم دې وسیدن کې د پیچر لقیمه او نن د اجازه په کور کې موجود یم او د دې خبرو وضاحت تاسو زمانه تاسو کوی ان شاء الله دا کې چې ما کوم مختصر سوال جواب راځي هغه به تاسو وړاندې کوم او الان په دې باندې دې په بار بار دل باندې شکر دې چې زمونږ په دې وطن باندې ډیر شخصیت راغلي او شاهنشاه بچان په تیر شوي دي خو یو پکې هم دا نه دي ویلي چې د یو غریب سړي یو خبرې مخکې کړې ده او د هغه فریاد یې مخکې کړلی او د هغه تپوس یې کړلی لکه څنګه په دې روان اقتدار کې چې زمونږ عمران خان زمونږ د وطن صدر صاحب الله تعالی داسې یو موضوع ورکړې ده او اشاره هم دې ته ده لکه څنګه چې عمر صاحب خلافت کړی و او هغه چې کومه باچایي کړې وه حکومت یې کړی و نو هغه شان دې اشاره ده ان شاء الله تعالی الله به نور هم کامیاب شي ځکه ما په سعودي عرب کې وخت تیر کړی دی هلته د هغې وطن هغه خلکو چې کوم ماحول د پاکستانو ته په کوم نظر باندې کاته نو هغه ډېر په لاندې نظر باندې به کاته او اوس الله تعالی زمونږ د عمران خان په مخ په برکت الله دومره پیرزونه وکړه چې د هغه د شهزاده راغې او مطلب دا دی چې دلی استقبال ته دې وشو او پیلې څانګې عمران خان الله تعالی دې په زندگی او په صحت کې برکت واچي سره زموږ ټول مسلمانانو وروڼو چې د هغې غریبانانو خپل نوم راته وښایه او دا کوم ځای ده خیر زما نوم غلام احمد دی د پیچار اوسېدونکی یم دا سلمان مولا څه وایي سلمان پاکستان سلمان سلمان چې دلې راغلی دی نو زه الحمدلله په بار بار د هغوی نوم شکرګزار یم او د هغه په راتلو باندې ټول مخلوق او ټول عوام خوشحاله دی او د هغه د په راتلو سره دې وطن ته خیر راغلی او دې وطن ته ان شاء الله د خدای نه مونږ دا غواړو چې خیر به راځي او زمونږ صدر صاحب او دغو هغو دواړو دا ملاقات دواړو دواړو طرف ته خیر دی او الله پاک دې پکې نور خیر واچوي او الله پاک دې یعنی د دوی دا مینه محبت او دا ورورولي د قیامت پورې یعنی قایم او قایم وکړي ډېره مننه کوم خپل نوم راته وښایه او د کوم ځای خیر جی زه خدای دې اوسېدونکی یم او جب خان مینوی زه راته ووایه چې عمران خان دا کوم چې امیر سلمان هغې زموږ پاکستان ته دا کوم قیدیان ده چې په دې حواله څه وایي په دې علاقه په دې حواله خو مونږ د عمران خان ډېر شکرګزار یو او د هغه ډېره شکریا ادا کوو او د امیر سلمان هم ډېره شکریا ادا کوو ولې چې ما په خپل به سعودي عرب کې هم واخیستلی په جیل کې مې هم ایستلی د هغه جیلیانو او حالات ډېر مخکې خراب و اوس سفاره چې ده نو هغه خاص جیل خواله راوړله که نه نو دا خو د عمران خان په برکت او د هغه په خبرو مخکې زمونږ چا تپوس نه دی کړی مخکې که نواز شریف و که مشرف و هر یو چې کوم وزیر اعظم راغلی هغه زمونږ تپوس نه دی کړی او عمران خان کړلی نو په دې حواله مونږ د هغه ډېره شکریا ادا کوو او ان شاء الله تعالی امیر سلمان ته زه سلام کوم د زړه د کومې نه چې لکه هغه د هغه ریکویسټ کومو هغه قبول کړو او لکه د هغه خبره یې ومنله نو په دې باندې زه د هغه ډېره شکریا ادا کوم او الله دې خپل نوم راته وښایه او د دې حواله باندې څه وایي دا چې دا کوم میر سلمان چې کوم ملک ته راغلی دا کوم قیدیان آزاد کړو کوم ملک لپاره ترقی چې کوم $20 billion چې دی دی ورکړو په دې حواله څه په دې حواله خو ډېر ښه یم ځکه چې یو کمران دا سوچ نه دی کړی خو زمونږ عمران خان چې و نو هغه زمونږ د غریبانو خط دپاره ډېر غټ خوځ خو ډېر غټ دغی وکړ او زمونږ لپاره ډېر فائدې او ډېره دا خبره سعودي عرب کې تا واخیستلی دی سعودي عرب کې ما اخیستلی دی کتون کې دې ګوري هغوی ته سلامونه کتون کې چې څومره به زما د هغه پورې او د خبرې پورې ملګري تور دي بټورې زما دوا سره دي ډېره مننه او په سعودي او د کوم ځای څخه زما نوم سید احمد دی بیچاره سیدون کې سعودي عرب کې ما اخیستلی مخکې نن تقریبا 15 کال سعودي عرب کې شوی یي چاله سي تبوس ته نه کړل کې څنګه اوس حکومت کې زموږ سپاهي والا کې ګورس کې دوه درې پیری راځي جیل تا مونږ محمد بن سلمان هم شکریا ادا کوو ډېر زیات تکل راغلی زما تقریبا یو میاشت شو سپاری والا په ورځ کې دوه درې پیر راتل او په جیل کې او په جیل کې ما جیل حالت صحیح اوس بالکل ٹھیک ٹھاک دي سپاری والا راځي تاسو کې خبر قاعده چې چا کار شو دې چانه دې شوی او مونږ دې راځو وزیر اعظم صاحب دې شکریا ادا کوو